اول ورځ. Day 1. سلام. Hello. سلام. Hi. څنګه یې؟ How are you? زه ښه یم. ته څنګه یې؟ I'm good. How are you? ډېر ښه. آیا ته انګلیسي خبرې کولی شې؟ Very well. Do you speak English? ډېر لږ. آیا ته بریتانیاوي یې؟ A little. Are you British? هو. Yes. ته د کوم ځای څخه یې؟ Where are you from? زه د لندن څخه یم. I'm from London. د تاسو لیدلو نه خوشحال شوم. Nice to meet you. زه هم د تاسو لیدلو نه خوشحال شوم. Nice to meet you too. دوهمه ورځ. Day 2. بخښنه غواړم. آیا تاسو امریکایی یې؟ Excuse me, are you American? نه. No. آیا انګلیسي خبرې کولی شې؟ Do you speak English? هو. ډېر ښه. Yes, very well. څومره وخت کېږي چې دلته اوسېږې؟ How long have you been here? 5 کال. 5 years. څه کاروبار کوې؟ What do you do for work? زه محصل یا شاګرد یم. او تاسو څنګه؟ I'm a student. How about you? زه معلم یم. I'm a teacher. درېیمه ورځ. بخښنه غواړم. د تاسو نوم څه دی؟ Excuse me, what's your name? زما نوم جین دی. د تاسو نوم څه دی؟ My name is Jane. What's yours? ټام. Tom. تاسو ډېر ښې انګلیسي خبرې کوئ. You speak English very well. مننه. Thank you. پوهېږې ساعت څو بجې دی؟ Do you know what time it is? هو. ولې نه. ساعت 6:30 د مازدیګر دی. Sure. It's 6:30 p.m. تاسو وویل؟ What did you say? ما وویل ساعت 6:30 د مازدیګر دی. I said it's 6:30 p.m. مننه. Thanks. هیله کوم. You're welcome. څلورمه ورځ. سلام مات. Hi, Matt. سلام امبر. څه خبرې دي؟ Hi, Amber. What's up? زه غواړم هوایي ډګر ته لاړ شم. کولی شې راته ووایې چې څنګه هغه ځای پورې لاړ شم؟ I'm looking for the airport. Can you tell me how to get there? نه بخښنه غواړم. زه نه پوهېږم. No, sorry. I don't know. فکر کوم چې له ټرین سره تللی شم. آیا پوهېږئ چې ټرین چیرته دی؟ I think I can take the subway to the airport. Do you know where the subway is? هو. هلته دی. Sure, it's over there. چیرته؟ زه یې نشم لیدلی. Where? I don't see it. د سړک په څنګ کې. Across the street. او. اوس مې ولیدل. مننه. Oh, I see it now. Thanks. هیله کوم. مشکل نشته. No problem. آیا په دې شاوخوا کې کوم رستورانت شته؟
Do you know if there's a restroom around here? هو یو دلته دی په سوپرمارکټ کې. Yes, there's one here. It's in the store. مننه. Thank you. د خدای په امان. Bye. د خدای په امان. Bye bye. پنځمه ورځ. سلام سمنتا. څنګه یې؟ Hi Samantha, how are you? سلام. ته څنګه یې؟ Fine. How are you doing? ښه. Okay. څه غواړې وکړې؟ What do you want to do? زه وږی یم. غواړم یو څه وخورم. I'm hungry. I'd like to eat something. چیرته غواړې لاړ شې؟ Where do you want to go? زه غواړم یو ایټالیوي رستورانت ته لاړ شم. I'd like to go to an Italian restaurant. کوم ډول ایټالیوي خواړه خوښوې؟ What kind of Italian food do you like? زه سپاګټي خوښوم. آیا ته سپاګټي خوښوې؟ I like spaghetti. Do you like spaghetti? نه زما نه خوښیږي مګر پیزا خوښوم. No, I don't, but I like pizza.